واقعه راپېښه شوله چې په دغه ټیم کې د شپې کښت ته د بل چا میږدي ورغلل او کښت یې ټول وخوړی. سهار چې سو کشوالا ته معلومات وسو چې دغه میږدو زما کښت خوړلی دی، نو دواړو فیصله راوړل و داود علیه السلام ته. داود علیه السلام دا فیصله وکړله چې کښت یې ځینې خوړلی دی، دا میږدي دي د کښوالا سي. فیصله یې ختمه کړه چې دغه دواړې فرقې چې کوم وه دا چې کله د راووتلې داود علیه السلام د فیصلې څخه سلیمان علیه السلام سره ملاقات وسو. سلیمان علیه السلام ورته وویل څه فیصله وکړه زما پلار داود علیه السلام؟ نو ول داسې فیصله یې وکړله چې کښوالا ته یې میږي ورکړي. سلیمان علیه السلام ورته وویل ته یې راسئ، بېرته یې راویستله، داود علیه السلام ته یې کښېنول پلار ته. وایي بابا که چېرې داسې فیصله وسي دا به ډېره ښه سي چې زه کومه خبره کوم. وایي څنګه فیصله؟ وایي داسې فیصله چې وسي چې دا کښت یې خوړلی دی، دا میږي پوره کښوالا ته مه ورکوه، دا میږدي دې د کښوالا سره وي او کښوالا دې د میږو ګټه اخلي، یعنې چې کومې شیدې دي او دا شیان دا دې خوري، تر هغه وخته پورې د کښوالا سره وي، دا ګټه دې ځینې اخلي د میږو څخه تر څو پورې چې دا کښت خپل حالت ته راځي. چې کښت خپل حالت ته راغی چې صحیح سو، بېرته دې دا کښوالا دا میږي و خپل د میږو مالک ته ورکړي. سلیمان علیه السلام خبره چې کله واورېدل داود علیه السلام، داود علیه السلام وویل چې بچو صحیح فیصله دې وکړله، خپل فیصله یې راواخیستله او ویې ویل چې د سلیمان فیصله صحیح ده، په دغه فیصلې باندې څه وکړله؟ عمل یې وکړئ. خو داود متل اوس هغه فیصلې ته څه کوي؟ اشاره کوي. و داود